سلامونه. له افغانستان د پخوانی شوروي اتحاد د پوځیانو د وتلو د دیرشمې کالیز په مناسبت په نننۍ خبرونه کې له یوه داسې ډیپلومات او لیکوال سره خبرې کوو چې د شوروي اتحاد او روسیې فدراسیون ځانګړو آرشیفونو ته لاسرسی درلود. له ګڼو شمېر هغو روسي نظامیانو سره یې خبرې کړې چې په افغانستان کې جنګېدلي او د لندن چاپ ورځپاڼې ګارډین په قول په افغانستان کې د شوروي اتحاد د حضور په اړه یو له ښو کتابونو په انګلیسي ژبه لیکلی دی. رودریک بریثویت له 1988 نه تر 1992 کال پورې په مسکو کې د بریتانیا سفیر و، لومړی د شوروي اتحاد او بیا د روسیې لپاره. هغه د خپلو څېړنو په لړ کې افغانستان ته هم لنډ سفر کړی دی. د ګارډین له قوله هر سیاستوال، جنرال او ډیپلومات چې افغانستان ته د ورتګ او یا له افغانستانه د وتلو په اړه فکر کوي باید د ښاغلي بریتویث کتاب ولولي. خو ولې؟ لومړنۍ پوښتنه چې مطرح کولی شو دا ده چې په افغانستان کې د شوروي اتحاد له 10 کلن حضور نه کوم مهم درس اخیستل کیدی شي؟ خا دا د ګارډین خ نظر دی چې دا خبره یې کړې ده. زه فکر کوم چې درسونه تر هغه څه چې په عامه توګه ویل کېږي لکه دا چې افغانستان د امپراتوریو هدیره ده یا دا چې که افغانستان ته لاړې نو په جنجال به واوړې، یو څه ډېر پیچلي دي. حقیقت دا ده چې ډېری امپراتوریو چې پر افغانستان یرغل وکړ یا یې فتح کړی، لکه په ډېره تېره زمانه کې د مغولو ته که وګورو او یا هم په دې وروستیو وختونو کې، پرته له دې چې د جګړې په ډګر کې له ماتې سره مخامخ شي، ترې وتلی دي. دوی وتلی چې افغانستان داسې یو ځای نه ده چې فتح شي او بیا وساتل شي. افغانستان داسې یو ځای نه ده چې تاسو پکې د خلکو د ژوند کولو بڼه بدله کړی شئ. که ستاسو د افغانانو د ژوند کولو بڼه نه خوښیږي، تاسو باید انتظار وکړئ چې هغوی یې پخپله بدله کړي، ځکه چې تاسو یې بدلولی نه شئ. فکر کوم دغه درسونه دي. دې ته په کتو تاسو وایاست چې هر څوک چې د افغانستان په اړه فکر کوي باید ډیر کار یې له مخکې نه کړی وي؟ هو، بلې شکه. هر بریالی یرغلګر ښایي دا ووایي چې دا ځل به بل ډول وي، تیرې تیروتنې به بیا نه کوو، خو تر اوسه پورې دا خبره هر ځل ناسمه ثابته شوې ده. تاسو په خپل کتاب کې لیکلي چې شورویان په همغه لومړنۍ اونیو چې افغانستان ته لاړل، په خپل سیاسي بیرو کې پر دې بحث کاوه چې څنګه خپل ځواکونه له افغانستانه وباسي. دا څنګه تشریح کوئ؟ تر هر څه لومړی دا چې د شوروي پوځ افغانستان ته له تګ سره جدي مخالفت درلود. د پوځ مشر احتجاج وکړ خو ونه منل شو، او په دې توګه شورویان افغانستان ته لاړل. هغوی ګومان کاوه چې دا به یو لنډ مهاله کار وي، حکومت به بدل کړي، امین به له واک لرې کړي او ببره کارمل به واک ته ورسوي، او بیا به ببره کارمل د هغوی لپاره هر څه ترسره کړي. خو بې له شکه داسې ونه شول. هغه څه چې وشول دا دي چې له یوې میاشتې وروسته، کله چې شورویان په دې هکله غږېدل چې څنګه له افغانستانه ووځي، په افغانستان کې لویې مظاهرې وشوې. فکر کوم چې د 1980 کال د فبروري میاشتې په وروستیو کې وې، او د روسیې پوځ په جګړې کې ښکېل شو. فکر کوم د همدې کال په اوړي کې برژنف له افغانستانه د وتلو په اړه غږېده. بیا اندروپوف له هغه نه واک واخیست، او هغه هم د ملګرو ملتونو له لارې ډاډ ورکاوه چې موخه یې له افغانستانه وتل ده. نو په دې توګه شورویان افغانستان ته له ورتګ نه یوه میاشت وروسته د بیرته وتلو په اړه غږېدل، خو بې له شکه دا ورته ستونزمن و. او هغه حکومتونه چې داسې یو څه وکړي، هغوی دا نه مني چې ګواکې ماتې یې خوړلې ده، بلکې وایي غواړي له ویاړ سره او په منظم ډول بیرته ووځي. خو هغوی وموندله چې له افغانستانه د بیرته وتلو په اړه باید له بېلابېلو خلکو سره خبرې وکړي، او دې کار ډېر وخت ونیوه. آیا تاسو وایاست چې د شوروي مداخله یو ستراتیژیک او له مخکې نه سنجول شوی اقدام نه و، او د یوې لویې لوبې برخه نه وه؟ نو هغوی د څه لپاره افغانستان ته لاړل؟ په لنډ وخت، یو کال یا شپږو میاشتو کې، هغوی څه ترلاسه کول غوښتل؟ ښه ده. لومړی ده چې روسانو د افغانستان په اړه ښه مطالعه لرله، ډېر ښه څېړونکي یې لرل، او له ډېرې مودې نه یې داسې خلک لرل چې د افغانستان په هکله ډېر پوهېدل. او بله دا چې هغه مهال د افغانستان حکومت کمونیست و. فکر یې کاوه چې یو ملګری حکومت دی، او هیله من و چې افغانستان به ورته په سویل کې د دوی او بهرنۍ نړۍ ترمنځ یو خوندي ځای وي.
خو کله چې د افغانستان کمونیست حکومت و پاشل شو او ترکه د امین لخوا و وجل شو او امین له امریکایانو سره د لوري د بدلولو په اړه خبرې پیل کړي، شورویانو فکر وکړ چې مخه یې باید ونیسي، ځکه چې دې کار ته یې اجازه نشو ورکولی. اصلا لدین نه همیاشت مخکې روسانو پریکړه کړې و چې په هیڅ حالت کې به افغانستان ته خپل پوځیان نه استوي. د 1909 کال د مارچ په میاشت کې په هرات کې د حکومت پر ضد پاڅون وشو او د کابل کمونست حکومت له روسانو نه غوښتنه وکړه چې خپل ځواکونه ورواستوي، خو روسانو دا غوښتنه رد کړه. روسانو وویل که موږ یو ځل افغانستان ته درغلو بیا به هیڅکله ونه وځو، دا یو مسلمان هیواد دی، موږ باید پر دې پوه شو. خو د همدې کال نورې پیښې چې په ترڅ کې ترکه ووژل شو او په افغانستان کې د امریکا لیوالتیا د دې سبب شوې چې روسان خپل دریز بدل کړي. افغانستان ته د ورتګ پریکړه د شوروي په حکومت کې محدودو کسانو کړې وه، هغوی سلا مشوره نه وه کړې، هغه څه چې بریتانیا په 2003 کال کې عراق ته له ورتګه د مخه نه وه کړې. د شوروي په حکومت کې دننه او دغه راز بهر پر دې پریکړې ډېرې نیوکې کېدې، خو هغوی افغانستان ته لاړل. criticism inside the Soviet official machine as well as outside but they did go in. تنن پورې افغانستان ته د شوروي د ورتګ په حق له بیلابل نظرونه شته. ځینې وایي لویدیځوال او امریکایان په افغانستان کې د شوروي د مداخلې باعث شول، چې په دې توګه له افغانستان نه ورته ویتنام جوړ کړي. Well, that of course is now the Russian excuse. It was not خدا دا اوس د روسیې بهانه ده چې وایي زموږ ګناه نه وه، امریکایانو موږ تیرېستلو. په دې برخه کې اسناد دا دي چې بریژنسکي چې د ولسمشر کارتر د ملي امنیت سلاکارو همداسې خبرې کولې او اسناد هم شته. هغه فکر کاوه چې موږ به روسان په افغانستان کې هغه څه ښکېل کړو چې موږ په ویتنام کې ښکېل شوي وو، نو دغسې پیچلي شیان په جریان کې وو. په لویدیځ کې هم یو لړ اختلافات وو. په 1909 کال کې زموږ د بهرنیو چارو په وزارت کې هم داسې کسان وو چې ویل یې په کابل کې یو سوسیالیست او کمونیست حکومت ښایي له اسلام پالي حکومت نه ښه وي او زموږ له نظره به خوندي وي، نو تل دغسې پیچلې پریکړې وې. اوس راځئ له افغانستان د شوروي ځواکونو د وتلو په اړه وغږیږو. تاسو له افغانستانه اوس د امریکایي ځواکونو وتل هغه مهال د شوروي ځواکونو له وتلو سره څه ډول پرتله کوئ؟ تاسو پوهیږئ چې امریکایان غواړي له افغانستان خپل ځواکونه وباسي او ان د مشرانو ویناوې هم ورته دي. ټرمپ د افغانستان جګړه بې ګټې بولي او ګورباچوف ویل چې پر ټپونو پټه ایږدي. ښه ده، بې له شکه چې په سیاسي بیرو کې له ګورباچوف سره په دې هکله بحثونه وو او ګورباچوف نه غوښتل چې همداسې ووځي. البته غوښتل یې چې په ویاړ له افغانستانه ووځي، خو د هغه دریز روښانه وو او هغه دا چې یو ځل چې موږ روسان سره سلا شو چې وځو نو وځو، بله خبره پکې نشته. د 1988 کال په وروستیو کې له افغانستانه د شوروي پوځیانو د وتلو په وروستیو اونیو کې افغان ولسمشر نجیب الله هڅه کوله چې روسان اړ باسي چې 25,000 پوځیان په افغانستان کې پریږدي، او شیورنادزه چې د روسانو د بهرنیو چارو وزیر وو د نجیب الله د غوښتنې ملاتړ وکړ. په مسکو کې د شیورنادزه او ګورباچوف ترمنځ په دې هکله لانجه روانه وه، خو ګورباچوف ویل موږ سلا شوي وو چې ووځو نو باید ووځو، بله خبره پکې نشته. زه فکر کوم چې دا یو سم اقدام هم وو. که روسانو په افغانستان کې 25,000 پوځیان پریښي وای، نو د افغانستان جګړې به همداسې دوام کړی وای، ډیر خلک به وژل شوي وای او جګړې به پای نه درلود. زه فکر کوم چې د دې ترمنځ چې لویدیز دا ځل څه وکړل او روسانو تیر ځل څه وکړل توپیر دا دی چې لویدیز ونه توانید چې قاطع واوسي. په واشنګټن کې د ولسمشر ترامپ او نورو چارواکو ترمنځ دا استدلال شته چې ترامپ وایي موږ باید ځان څنګ ته کړو، خو د بهرنۍ تګلارې او د پوځ چارواکي وایي نه، موږ باید پاتې شو. په دې وروستیو کې امریکایي جنرالانو دا هم ویل که موږ جګړه په سمه توګه وکړو نو ګټلی شو. دې ته په کتو ستاسو له نظره په مناسب ډول وتل به قاطع او قطعي وي؟ هو، بې له شکه چې روسانو خپل پوځیان په افغانستان کې پرې نه خودل، خو یو څه کسان یې پرېښودل لکه د ځانګړو ځواکونو غړي، د کې جی بی مخکښ سلاکاران، خو جګړې ځواکونه یې تر شا پرې نه خودل. همغسې چې ترامپ غواړي استخباراتي چارواکي په افغانستان کې پریږدي، نو په دې توګه موږ یو بل ورته والی هم وینو. هو، دا به له روسانو سره ورته وي،
خو روسانو په افغانستان کې جګړې ځواکونه پرې نه خودل. البته د نجیب الله په مشرۍ افغان حکومت سره یې د وسلو، تیلو او نورو ټولو هغو شیانو مرستې کولې چې نجیب الله ورته د خپل حکومت د دوام لپاره اړتیا لرله. نجیب الله بل شکه په بریالیتوب سره تر هغه پورې له مجاهدینو سره په مخالفت کې پاتې شو چې روسانو او یلسن پرې مرستې بندې کړې. بیا نو نجیب الله ډېر ژر له صحنې لاړ. راځي یو بل پرتله وکړو. تاسو اوسنی ولسمشر اشرف غنی له کوم پخوانی ولسمشر نجیب الله یا بابرک کارمل سره پرتله کوئ، او اشرف غنی باید د چا لاره خپل کړي؟ ښه ده، ما د تاریخ په برخه کې کار کړی او ما اوسنی سیاست دومره له نږدې نه دی څارلی. له هغو افغانانو سره چې ما خبرې کړې دي، هغوی وایي چې له نجیب الله سره ورته والی لري. هغوی وایي که نجیب الله وژل شوی نه وای، نو کولی شول چې ډیری هغه ستونزې هوارې کړي چې افغانستان اوس ورسره مخامخ دی. نجیب الله د ببرک کارمل پرتله په روښانه توګه یو وړ او خپلواک مشر و. ببرک کارمل بیا د شوروي اتحاد یو ګوډاګی و، ډیر پیاوړی مشر نه و، خو نجیب الله پیاوړی و. زه د اشرف غنی په حکله کومه تبصره نشم کولی، ځکه چې زه د هغه په اړه ډیر نه پوهیږم، خو بې له شکه هغه یو پوه انسان دی، په اقتصادي ډګر کې تجربه لري، نو دې ته په کتو ښایي هغه له ببرک کارمل نه هوښیار واوسي. ځینې افغانان وایي چې نجیب الله ښه مشر و. زه کوم قضاوت نشم کولی. د یوه څېړونکي په توګه ستاسو مشوره اشرف غنی ته څه ده؟ دې پوښتنې ته زما لومړنی غبرګون دا دی چې بهرنیو مشرانو ته مشوره ورکول ډېر ځله یوه تېروتنه وي، خو که زه د دې پوښتنې یو عمومي ځواب ورکړم، نو هغه به دا وي چې د افغانستان مشران او خلک باید د خپل هیواد ستونزې په خپله هوارې کړي. زه فکر نه کوم چې د افغانستان ستونزې بهرنیان هوارولی شي، خو که زه افغان حکومت یا اشرف غنی ته کومه مشوره هم ورکړم، هغه به دا وي چې د امکان تر حده دې په خپلواکه توګه عمل وکړي. خو ستونزه دا ده چې بهرنیان نه یوازې امریکایان، نور ټول لکه روسان، پاکستانیان، هندیان، تر یوه حده چینایان او بې له شکه ایرانیان په افغانستان کې مداخله کوي، چې دا د افغانستان د حکومت لپاره چارې ستونزمنوي. For any Afghan government, I think. افغانستان د شوروي پوځیانو له وتلو وروسته ډیرو د بری ادعاوې وکړې. مجاهدینو، لویدیځوالو او ځینو بیا ویل چې شوروي اتحاد اړ شو چې د کورنیو عواملو له امله او له ماتې پرته له افغانستان ووځي. ستاسو نظر څه دی؟ Depends what you mean by defeat. They weren't defeated on the battleground. دا دې پورې تړاو لري چې له ماتې نه ستاسو هدف څه دی. هغوی د جګړې په ډګر کې مات شوي نو. مجاهدینو هیڅکله روسانو ته د جګړې په ډګر کې ماتې ورنه کړه. هغوی کولی شول چې هلته پاتې شي، هماغسې چې امریکایان په ویتنام کې پاتې کېدای شول، خو په خپله شوروي کې دا کار له سیاسي اړخه نور د دوام وړ نه و. نو تر ډیره د کورني سیاسي دلایلو له امله شورویان له افغانستان نه ووتل. خلک او سیاستوال د حکومت پر ضد شوي وو، نو حکومت هم له افغانستانه د وتلو پرته بل غوراوی نه درلود. روسي پوځیان او جنرالان په دې ګمان له افغانستانه ووتل چې هغوی هیڅکله په جګړه کې نه دي مات شوي، او روسان اوس هم دا خبره کوي. نو دا دې پورې اړه لري چې ستاسو هدف له ماتې نه څه دی. د شوروي اتحاد پوځ افغانستان ته په ناغوښتې توګه تللی و او همداسې په ناغوښتې توګه ترې ووتل. بې له شکه مجاهدینو ادعا کوله چې دوی روسان وتلو ته اړ کړل. امریکایانو هم ویل چې د دوی هغه مرستې چې مجاهدینو ته یې ورکولې، په ځانګړې توګه سټینګر توغندي، د دې لامل شوې چې روسان ووځي. خو زه فکر کوم چې دلایل نور و. جګړې پرېکنده پایله نه لرله. هغه څه چې جګړه یې د روسانو لپاره بې پایله کړې وه، بې له شکه دا و چې مجاهدینو ښه جګړه وکړه او د روسانو ځواکمن دښمنان وو. خو که روسانو جګړې ته د دوام ورکولو هوډ لرلی او هوایي ځواک نه یې کار اخیستی وای، چې بیا به یې له ویتنام سره ډېر ورته والی هم لرلی وای، بیا هم مجاهدینو نه شوای کولی چې بری ترلاسه کړي. که د عادي پوځیانو په اړه وغږیږو، په افغانستان کې د جګړې په اړه د هغوی برداشت څنګه پرتله کوئ؟ موږ وینو چې یو شمېر لویدیځوال پوځیان له افغانستانه بیرته ستانه شوي، او تاسو ګڼو هغو شوروي پوځیانو سره چې په افغانستان کې جنګېدلي وو خبرې کړي دي.
کله چې ما د کتاب لیکل پیل کړل زلیوال وم پوی شم چې روسانو څه ډول احساس درلود او په حقیقت کې اتسه پیښ شول. ما له دې نظریې نه پیل وکړ چې پوځیان که د هر ځای او هر هیواد وي ټول یو شان وي. هغوی د یو هدف لپاره جنګیږي او په ټولو جنګونو کې پوځیان ناوړه عمل ترسره کوي او ډیری یې کله چې خپل هیواد ته ستانه شي نه غواړي په یاد وساتي چې اتسه پیښ شول، ځکه چې هغه صحنې بوګنوونکي وي. نو روسي پوځیان هم د نورو هیوادونو له پوځیانو سره ډیر ورته دي. د جګړې له روحي ګزارونو سره د چلن کلتور څنګه پرتله کوي؟ خدا، روسان احساساتي او هیواد پال خلک دي. هغوی په دې ګمان دي چې د هیواد لپاره جنګېدل او مړ کېدل یې دنده ده، خو لویدیز کې اوس داسې نه ده. کله چې پوځیان جګړې ته ځي نو هغوی خپلې کیسې لري چې ولې تللي. هغوی ته یې حکومتونه وایي چې تاسو د افغانانو مرستې ته لاړ شئ، د امریکایانو یا روسانو د ورتګ د مخنیوي په خاطر لاړ شئ، نو یو دلیل ورته جوړیږي. ډیری پوځیان که هغه امریکایان وي که بریتانویان یا هم روسان پر دې کیسو باور کوي، خو کله چې لاړ شي او جګړه پیل شي بیا نو بند پاتې کیږي او د دې لپاره جګړه کوي چې ژوندي پاتې شي، د خپل سنگار د ملګرو لپاره جګړه کوي، د دې لپاره جګړه کوي چې نه غواړي ډاره نه ښکاره شي او د خپل هدف د ترلاسه کولو لپاره هر څه کوي. بېل شکه چې روسان هم همداسې دي. یو شی چې ما له پخوانیو روسي پوځیانو سره په خبرو کې وموند، البته ما یوازې له هغو پوځیانو سره خبرې کړي چې غوښتل یې خپلې تجربې را سره شریکې کړي. ګڼو پوځیانو چې نه غوښتل خبرې را سره وکړي له هغوی سره نه یم غږېدلی، خو له هغو سره چې وغږېدم ګڼو یې په حیرانوونکي ډول له افغانستانه ښې خاطرې لرلې. یوه یې راته وویل، کله چې به موږ له افغانانو سره په جګړه کې وو نو له هغوی نه به مو کرکه لرله، خو کله چې به ورسره په جګړه کې نه وو نو افغانان مو تر ډیره د ځان په څیر وموندل. زه فکر کوم چې لویدیځوال پوځیان دغسې احساسات نه لري. ما څو ځلې له افغانانو سره هم خبرې کړې دي، هغوی هم روسانو ته د ځان په څیر خلکو په سترګه کتل. یو مجاهد قومندان سره چې ما خبرې وکړې راته یې وویل، روسي پوځیان زړور وو او موږ سره لاس په لاس وجنګېدل، خو امریکایان پر موږ له هوا نه بمباري کوي. او بله دا چې د لویدیځوالو پوځیانو یونیفورمونه هم داسې دي لکه له فضا نه چې راغلي وي. روسانو دغسې یونیفورمونه نه لرل، هغوی بل ډول یونیفورمونه اغوستل او تر ډیره زموږ په څیر وو. د ځواکونو ملګرتیا څنګه پرتله کوي؟ د شوروي پوځیانو همکاري او ملګرتیا هغه مهال له افغان ځواکونو سره او اوس د لویدیځوالو ځواکونو او افغان ځواکونو ترمنځ همکاري او ملګرتیا؟ یو شی چې کابل ته یې زما د لنډ سفر په ترڅ کې زما پام ځان ته واړاوه دا و چې یو افغان راته وویل، روسانو ډیر شیان په افغانستان کې جوړ کړي وو. ودانه یې جوړې کړې وې، مشهوره سیلو یې جوړه کړې وه، سړکونه یې جوړ کړي وو، خو لویدیځوالو دومره څه نه دي کړي. د روسانو لخوا جوړ شوي شیان اوس هم شته او په کابل کې یې تاسو لیدلی شئ. دا یو شی و چې زما پام یې ځان ته واړاوه. او په دې هکله چې افغان ځواکونه هغه مهال له شوروي پوځیانو سره څنګه اړیکې لرلې او اوسني افغان ځواکونه له لویدیځوالو سره څه ډول اړیکې لري، باید ووایم چې دغه ډول اړیکې هر کله پیچلې وي، ځکه بهرني پوځیان که روسان وي او که امریکایان ښه تجهیزات لري په دې ښه پوهیږي چې څنګه یوه جګړه وکړي، خو افغان ځواکونه په یوه بله بڼه جنګیږي. ښه ډیسپلین نه لري خو زړور دي. په داسې حالاتو کې هم جنګیږي چې روسي او لویدیځوال ځواکونه به پکې ونه جنګیږي، خو په نظم او ډیسپلین کې ښه نه دي. نو تل دا توپیر د دوی ترمنځ شته. نو زه فکر نه کوم چې دا توپیر دی هغه مهال یو یا هم اوس څه توپیر ولري. اوریدلی به مو وي چې افغان ځواکونه پر بهرنیو هغو بریدونه کړي. د افغان او شوروي پوځیانو ترمنځ خپلمنځي چلند څنګه و؟ آیا په دې هکله مو هم څه لیکلي دي؟ دا ډیره ستونزمنه ده چې په دې هکله ارقام ترلاسه شي، خو زما احساس دا ده چې د دغه ډول بریدونو شمیر د هغه وخت پرتله اوس ډیر شوی دی. پر روسانو دغه ډول بریدونه ډیر نه کېدل. یو څو دغسې پیښې شته خو فکر کوم چې ډیر نه دي.
او بیل شکه چې برعکس بریدونه هم شوی، یعنی روسی پوځیانو پر افغان هغو په بیلابیلو وختونو کې بریدونه کړي. د جګړې په کلونو کې یو کیسه و چې زه ورسره مخامخ شوم. دا کیسه په دې اړه و چې ولې پوځیان خپل منځي نه ختی کوي او د یو بل وینه تویوي. فکر کوم دا کیسه مالوسته چې په کې روسی پوځیان وایي داسې نه ختی یو ناڅاپه رامنځته کړي، بس ولاړ بشو او غختل مو خلق ووژنو. یو پوزی وای زما په یاد دی چې موږ پر هغو خلکو ډزې پیل کړې چې لغره خکته کېدل، او له هغه وروسته مو هم ډزو ته دوام ورکړ چې پوه شو افغان پوځیان نه بلکې روسی پوځیان وو. دغه سې پیښې رامنځته کېږي. تاسو د شوروي پوځیانو ادبیاتو او موسیقۍ ته هم پام کړئ. ما د یو پوځي ایګور مروزف د شعر یوه برخه چې ستاسو په کتاب کې هم شته ولوسته. په دې شعر کې ظاهرا هغه له سیاستوالو غواړي چې د هغوی په هکله عادلانه قضاوت وکړي. زه فکر کوم دا یو څه و چې په لوی لاس کې ده. هغوی دغسې شیان ویل چې د سندرو په شان ښکارېدل. فکر کوم پوځیان همداسې څو سندرې لیکلې چې اوس هم شته، ځکه چې هغوی دغه سندرې ثبت کړې وې. که تاسو دغه سندرې واورئ نو له پیل نه پکې همدا ویل کېږي چې موږ د امین ماڼۍ ونړوله او همداسې پسې غځېږي، یعنی پوځي سندرې دي. هغه سندره چې ما یادونه کړې هغه د وتلو په اړه وه چې وایي موږ له غرونو نه ځو خو خپل مړي شاته پرېږدو. هغه ملګري وژل شوي پوځیان وو. موږ برېتانوي پوځیان دغسې کار نه کوو. ښاغلی سفیر، اوس مهال روسیه هڅه کوي چې په افغانستان کې له بېلابېلو سیاسي ډلو سره اړیکې ټینګې کړي. په دې هکله ستاسو نظر څه دی؟ آیا دا خو به په دې موخه نه وي چې د دښمن دښمن زما دوست دی؟ Well, I don't think it's the enemy of my enemy, it's my friend. The Russians have always had a very strong interest in what goes on in Afghanistan because it's زه فکر نه کوم چې دلته خبره داده چې د دښمن دښمن زما دوست ده. روسانو تل هغه څه ته چې په افغانستان کې روان وي لیوالتیا لرلې ده، ځکه چې افغانستان یې له پولې سره نږدې ده. روسان زموږ پرتله د افغانستان مسایلو ته ډېر نیغ په نیغه لیوال دي. لکه څرنګه چې مې وویل، هغوی په افغانستان کې پیښې له نږدې څارلي. کله چې ما پر دغه کتاب د 2000 کال په لومړیو کې کار کاوه، روسانو اړیکې لرلې. یو شمیر خلک وو چې مخکې وروسته به کېدل چې ګواکې پوهیږي چې څه روان وو. نو زه فکر کوم چې د طالبانو په هکله د هغوی نظر زموږ له نظر سره توپیر لري. هغوی طالبان په افغانستان کې یو سیاسي ځواک ګڼي. دا خبره باید له پامه ونه غورځول شي چې روسان ګمان کوي هغه فکر چې موږ لویدیځوالې د طالبانو په اړه کوو، په یو ډول له طالبانو او افغانستان کې له نورو ډلو سره د دوی د اړیکو لپاره ګټور دی. نو دا زما لپاره حیرانوونکی کې نه ده چې هغوی له دغو ډلو سره د اړیکو جوړولو هڅه کوي. که روسان د افغانستان په اړه یوه جدي روسي تګلاره ولري، نو همدا تمه ترې کېدای شي. Thank you very much, Mr. Ambassador. Thank you for your time. Thank you for having me.